خدای زموږ هر قدم، هر قول، هر عمل دا صرف ستا د رضا لپاره وګرځوې. خدای که به مو زړه غواړي که به نه غواړي ستا په دین کې مې زندګي استعمار کړي. خدای مرګ په داسې حالت کې را نصیب کړي چې ستا د دین سره مې تعلق وي، ستا د دین په خدمت کې روان یو، ستا د دین په اعانت کې روان یو، ستا د دین په تعلیم و تعلم کې روان یو. چې څومره طالبانو محنت وکړي یا الله تا ولیدی، خدای د هغې شپې ورځې، د هغې سهارونه او ماښامونه په څومره ستړیا کې تېر شي. خدای ته د هغې عوض د علم نافع عمل صالح په شکل کې ورکړي. خدای ته دا طالبان داسې بچان کې، داسې ځوانان د معاشرې داسې انسانان یې کې چې د مور و پلار د دوی په لیدلو زړه خوشحاله وي، چې د مور و پلار د دوی په لیدلو سترګې خونه کړي، چې د ټولو قوم و قبیلې دپاره عزت وي، د ټولې قوم و قبیلې دپاره فخر وي، او د ټول امت دپاره هدایت وي، او د امارت اسلامي دپاره رهنمایي، او د ټول ملت دپاره یو نیکمرغه او نیکبخته انسان وي. خدای ته یې داسې انسانان کې. خدای چې څومره طالبان بیماران دي، یا یې ماته خطونه د بیمارۍ ایښي دي، یا یې کورو کې بیمارۍ دي، یا یې وطنو کې بیمارۍ دي، یا یې انډیوالانو او شناختو کې بیمارۍ دي، خدای تا ته ټول در معلوم دي. خدای ته هغه بیماریو ته شفای کامله عاجله ورکړي. خدای ته هغه بیماریو ته علاج د اسمان سره واستوي، خدای د عرش سره راواستوي، خدای د قدرت د خزانو سره واستوي. خدای هسپتالو ته مو مه مجبوره کوي، خدای طبیبانو ته مې مه مجبوره کوي. خدای واحد طبیب ته یې بس ته مو علاج وکړي. خدای ته مو د خپل ذاته څه سوا او بل چا ته احتیاج مه پیدا کوي. چې څومره طالبان مشکلات لري، پریشانۍ لري، کورو کې بې اتفاقي، کورو کې مسکنت وي، کورو کې مشقت وي، کورو کې د قریبانو اولادونه نه وي، کله د رزق کمي، کله نور مشکلات وي. خدای هر چا خپل مشکل تا ته په دماغ کې حاضر ساتلی دي. خدای ته په عالم الغیب والشهاده یې، خدای ته عالم الاسرار یې، خدای ته عالم الصدور یې. خدای زموږ د سینو په اسرارو په رموزو ډېر خبر یې. خدای موږ څه نه لرو، دا طالبان تا ته شفیع کوو. خدای دا د رسول الله بچان تا ته شفیع کوو. خدای ته زموږ په هکله د دوی شفاعت قبول کړي. خدای زموږ د دعا قبولیت د دوی په برکت وکړي. خدای زموږ عقیده دا ده چې دا نیک انسانان دي. خدای ته د دې نیکو انسانانو په ډله کې موږ شمار کړي. خدای د قیامت میدان کې مې د محمد رسول الله په صفونو کې ودروي. خدای د قیامت میدان کې مې د محمد رسول الله د لاسه څخه د عرش وباسي. خدای زندګي په دې منډو او ترنډو کې تېره شوله، خدای ته یې قبوله کړي. خدای یو امتحان و، د دې امتحان پوښتنه ته زموږ څخه کوي. خدای دې امتحان کې مې کامیابه کړي. خدای د زندګۍ پوښتنه راڅخه کوي. خدای د ځوانۍ پوښتنه راڅخه کوي. خدای د علم پوښتنه راڅخه کوي. خدای د مخ خدای په دې ټولو کې مې مه شرمنده کوي. خدای د رسول الله په مخ کې مې د ګناهګارانو په شکل مه پېښوي. خدای د رسول الله په مخ کې مې د شرمندګۍ څخه وساتي. خدای د 1,40,000 پیغمبرانو په مخ کې مې د شرمندګۍ څخه وساتي. خدای د 18,000 اقوامو د عالم په مخ کې مې مه شرمنده کوي. خدای زموږ زندګي د دین دپاره وقف ده. خدای موږ مور پلار وقف کړي. خدای زموږ څه به کمزوري شوې، خدای زموږ څه به سستي شوې، خدای زموږ څه به ګناه او غفلت شوی. خدای ته موږ ته معافي وکړي. خدای ته معافي کوونکی ذات دی. خدای ته غفور ذات دی. خدای ته رحیم ذات دی. خدای ته رحمان ذات دی. خدای پر موږ باندې رحم وکړي. خدای پر دې طالبانو باندې رحم وکړي. خدای د دې طالبانو پر قریبانو رحم وکړي. خدای پر دې استادانو باندې رحم وکړي. خدای زموږ حاجتونه خپل دربار کې قبول کړي. د هر چا یو غوښتنه یو د زړه تمنا او ارمان وي. خدای چې هغوی ستا په حضور کې پېښ کړي، خدای ته یې ورپوره کړي. خدای د غیبي خزانو سره ورپوره کړي. خدای په اسانه شکل یې ورپوره کړي. خدای پاکه د دوی ته د دین دپاره چې کومې غوښتنې او کوم د زړه غوښتنې دي، خدای ته یې علما کړي. خدای ته یې فقها کړي. خدای ته یې محدثین کړي. خدای ته یې د امت بهترین انسانان کړي. خدای ته یې د امت بهترین رهنمایان کړي. خدای د دې ملت دپاره د فخر او د خوشحالۍ ذریعه وګرځوي. خدای د هدایت او د رهنمایي ذریعه یې وګرځوي. خدای د دې طالبانو په زړو کې، زما په زړو کې، د دې استادانو په زړو کې د هر چا یو ارمان یو غوښتنه او تمنا وي. خدای موږ ټول په ذهنو کې تا ته حاضر ساتلي دي.
خدایه که به په موږ کې څه یې زموږ په خاطر د دوی سره اساني وکړي. خدایه که به په دوی کې څه یې د دوی په خاطر د موږ سره اساني وکړي. خدایه د عزت زندګي راکړي. خدایه د ذلت څخه وساتي. خدایه د راحت زندګي راکړي. خدایه د سختۍ څخه وساتي. خدایه په علم باندې منوره زندګي راکړي. خدایه د جهالت څخه وساتي. چې څومره طالبانو ضرورتونه لري خدایه د غیبي خزانو څخه پوره کړي. که به د چا په کور کې مسکنت کې خدایه رزق وافر یې په نصیب کړي. چې څومره مجاهدین جهادونه کوي خدایه جهادونه یې قبول کړي. چې څومره مبلغین تبلیغونه کوي خدایه تبلیغونه یې قبول کړي. چې څومره صوفیه کرام مجاهدې کوي خدایه مجاهدې یې قبول کړي. چې څومره د دین پر مخ باندې هره ډله یا الله تا ته معلومه وي ستا د دین بلندي مقصد دی. خدایه ته د ټولو ښه په عالم یې. خدایه ته ترقي ورکړي. خدایه ته نصرت وکړي. خدایه ته پر مخ وکړي. خدایه ته مدد وکړي. خدایه زموږ د دې اسلامي امارت حفاظت وکړي. د دې ملت حفاظت وکړي. په دې کې د مشرانو حفاظت وکړي. د شیخانو حفاظت وکړي. خدایه د مدارسو حفاظت وکړي. خدایه د دیني مراکزو حفاظت وکړي. خدایه چې څومره مدرسې دي که زموږ مدرسه ده که دا مدرسه ده که نورې مدرسې دي خدایه ته د دې ضروریات د غیبو سفره کړي. خدایه د دې په باره کې موږ شاته د خپله ذاته څه سوا مو مجبوره کړي. خدایه د داسې ضرورت طرف یې پوره کړي چې زموږ امن و تمن